أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم یو ځل بیا تاسو ته په فرینډ چینل کې هرکلی یم زموږ چې نننی کوم ټاپک دی هغه د آبجیکټس دی آبجیکټس کمانډ دا به اپلیکو څنګه په دې ایم ایس ورډ کې به موږ د پینټ کې یا چې کوم دی کولډرا کې یا فوټوشاپ کې وټ ایور کوم یو ډیزاین وي کوم یو پروګرام وي اپلیکیشن به هغه پروګرام کې چې کله کار کوو هغه شیپ هغه آبجیکټ هغه بل د ایم ایس ورډ کې څنګه انسرټ کړي په کومه طریقه باندې ایز آیکن ایز टेक्स्ट या एज अ ग्राफिक دا بسنګ انسرټ کیږي دا غي کلاس چې کوم دې سٹارټ کو نوړمبه بدل دغه سکارو چې را بشي انسرټ تا او انسرټ کې برا شو دلته ټیکست ګروپ کې دلته کمانډ دی آبجیکټ په دې آبجیکټ په کلیک کوم دلته آبجیکټ راغلی دی ټیکست فرام فایل راغلی دی آبجیکټ باندې مې کلیک کو نو دلته ماته وی کریټ نیو کریټ کې یا دا فایل چې کوم دی کې سیو دی هغه فایل چې کوم دی اوپن کې اوس دلته زرا لم کریټ ته په کریټ کې دلته زرا اعظم بیت میپ باندې ما کلیک کوم نو چې کله زه په بیت میپ باندې کلیک کوم او کې او خما نو ماته به ایم اس پینټ کولایوي کدل ته یو ډیزاین جوړ کوم فار ایگزامپل ما واچي یو شیپ دا مې دلته چې کوم دی ډریګ کو دی ما یو کلر ورکو فار ایگزامپل دا पेन बकेट में रावाइते या फिर विद कलर में रावाइते और ये मा कलर वर्क दायो सही शो दिल में दा क्लोज को ना का इमेज आगा ऑब्जेक्ट आमा था पर इमेज पेन की ये सॉरी पर इमेज वर्ड की जो हमने आगा ओपन की जब कि चेंजेस को हम डबल क्लिक करवा इमेज पेन पर कोलावी की इमेज पेन की जो हमने नजर आजमा जदले और कलर चेंज को फॉर एग्जांपल मा दायो कलर वागिश्त और दा में वाला अप्लाई को बिया में क्लोज को कलर में चेंज اوس که زه وایم چې داسې کار وکړم زه همدغه آبجیکټ اپلای کوم په آبجیکټ کې دلته زه راځم کولډرا ته یا فوټوشاپ ته فوټوشاپ باندې کلیک کوم زه اوکې وغم نو ماته به اوس فوټوشاپ کولاږي ټایم اخلي لکه چې اوپننګ چې کوم دی ټایم دی اخلي چې ډایرکټ د ایم ایس ورډ نه یو فایل چې کوم دی ته بل پروګرام هغه اوپن کړي اوس کدل د زرا شم او دې کې چې کوم نه یو لیکل او کوم فار ایگزامپل ما کولی کچې اسد علی is the best one in class دا مې کلوز کو دا مې کمنټ کو اوس بتاو ډایرکټ پروګرام چې کوم دی هغه کلوز کی لیکل لاله نو دا د ایم ایس او ان د اډاپ فوټوشاپ کا دا د ایم ایس پیډ که زه بیا راځم آبجیکټ ته آبجیکټ باندې ما کلیک کوم دا نو چې څومره دي ټول کې تاسو کار کولی شئ یو چارت انسرټ کوئ اوکې کا ایکسل شیټ په کولاویږي ایکسل چارت په کولاویږي ایکسل کمانډز په چې کوم دی هغه اوپن کیږي کلیک کا ولاندې په پیج باندې موږ ته بس انسرټ کیږي چارت دا اوم په آبجیکټ کمانډ باندې صحیح شو اوس ورپسې راځم دلته آبجیکټ باندې کلیک کوم سو کریټ فرام فایل اوس بروز کا کم یو فایل الکه دا یو فایل موبایل شاپ والا فایل چې کوم دی ما سره دی دا اوپن کا اوکې کا دا اوپن شو اوس که زه هم چې نه لکه داسې کار دی واپس راځه آبجیکټ کې کریټ فرام فایل فار ایگزامپل زه دا شاپ فایل چې کوم دی دا زه اوپن کوم او دا زه لینک جوړوم چې کله زه په دې لینک باندې کلیک کوم ډایرکټ چې کوم دی هغه فایل ته ما ګوزي اوکې کا ما ته اوس لیک راځي ډایرکټ ماته شیټ کولاوي دا پکې دا کوم اوس ورپسې چې کوم دی ټیکست فرام فایل دا پکې آبجیکټ ऑब्जेक्ट के जो कम दे से क्रिएट फाइल डिस्प्ले एज आइकन उसका जरा आजम मोबाइल शॉप आने क्लिक कोम इंसर्ट वगम डिस्प्ले एज आइकन बांधने न माता बदा आइकन जो कम दे अपीयर कीगी जब बदे बांधा बाय क्लिक कोम माता बाय से प्रोग्राम ओपन कीगी नो दा टूल जो कम दे लिंक ते वदा ऑब्जेक्ट कमांड की नफा ओ ऑब्जेक्ट उस पदे की दाबल कमांड दे अगर दे टेक्स्ट फ्रॉम फाइल زه عام لیکل چې کوم دی هغه دې ته کنورټ کوم یعنی ایم ایس ورډ کې چې کوم دی راولم نو دلته به زه راشم زه به یو ټي ایکس ټي فایل وګورم چې ما سره شته که نشته ټي ایکس ټي فایل ډاکومنټ کې ټیکسټ فایل یا زه راځم سلیکشن اخلم د آل فایلز دې کې ډیسکټاپ او ډیسکټاپ کې نشته نو لهدا داسې کار کوم چې زه راځم یو نوټ پیډ اوپن کوم او په نوټ پیډ کې دلته زه لیکم چې
serial number, name, address, 1 Asad, 4 2 Sad, Mardan, 3 Fakhar, दाम 400 और दाम क्लोज को दाम सेव को पर स्टॉप पानी में म्यूलवर को असद एंटर में को दाम क्लोज उस दिल दजरा दम फाइल्स ओपन को मैट्रिक्स फ्रॉम फाइल असद स्टा असद बांधे क्लिक का इंसर्ट हुआ هذا txt جي نوتپاد چې کوم فایل وي هغه هم دلته انسرټ کیدی شي دا او زمونږ د نننۍ کمانډ آبجیکټ په ټیسک ګروپ کې انسرټ ټیب کې ان شاء الله روان کلاس کې به نیکسٹ کمانډ چې کوم دی ډسکس کوو تر دې مخکې اجازه راکړئ الله کومن